بله خبره دا بار بار دا مسئله خپله وړي پستن رژه موتیږي که پستن رژه نه موتیږي نو ستن که په راګ ووایي هر رژه نه پې موتیږي که په غوښه کښې ووایي ستن په دا باندې بیا هر رژه نه موتیږي قربان جاو علمای دیوبند یې چې کله هم دی دا فتوا ورکوله چې پستن باندې رژه نه موتیږي د هندوستان ټول اکثر جید ډاکټرونو یې وغوښتل ای په دا کښېنه اول چې یاره کیم ستن په غوښه لګېږي یا په راګ لګي دیږي اثرات خو ګډه ته میدا ته یا جوف دماغ ته نه درېمي چې ډاکټرونو یې دا خبره ورته ویریفاید کړه بیا علمای دیوبند دا فتوا صادره کړله چې کیم ستن په راګ ولګېږي یا په غوښه ولګي په دا رژه نه موتیږي محققین دي علم خو ارغلی دی عرب نه دی خو د خدای په ذات قسم چې علمای دیوبند یې کیمه فضات وکړه لیا دیغ دی د علم کیمه پاسداري وکړله لکیم تحقیق و تدقیق و تذکیر او کیم تبلیغ علمای دیوبند بچونه وکړه هغې نه دنیا عاجزه نه مصر و نه عرب و نه قطر نه مدینه و نه تمام دومره د دنیا علما دي د دیوبند علما د کردار نه عاجز میش په دا ویاړ کوي ویاړ هغه ته د الله جزای خیر په هر میدون شی د کمال کړی دی بله خبره ده چې یوه مسله دا زده کې رژی د پوره کلیات و قاعدات و قانون دی چې عام زده شي بیا خپله هغه قانون ور فټ کولی چې ودره دیا ته موته شوه که بد شوه موته شوه که بد شوه قاعده دا دو چې کوم شی د خلق په لیار سره په دا مارې په خپله ګډه ته یا دماغ ته دریمي په سره رژه موتیږي خو دغې نه علاوه چې کوم نور اثرات د بدن د مسامات په لیار کوم شی ګډه ته یا دماغ ته راتېږي په باندې رژه نه موتیږي رژې د پوره کلیاتو چې یعنی په معتاد لیارې سره عادتي لیارې نه دي په خوله په پیزا یا په شرمګاه سره معده ته یا جوف دماغ ته کیم شی داخلیږي په دا باندې و رژه موتیږي داسې نه ده چې خالي په خوله په پیزا په شرمګاه طرفه نه چې انسان ته یبا خواروک شروک څه شی ورننوځي په سره ها رژه موتیږي بجلیګر مولوي خو په ډېره خروپ انداز شه کړي دی موږ خو هغه جرأت نه کېږي که نه لهذا نو ستوی په طریقه کوي